Allahu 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 Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. الله دریم مثال ذکر کوي د ریاکار. هغه سړی چې هغه د ریا دپاره خپل مال لګوي، نو الله وایي د مال څه ثواب نشته، بلکې دغه ریا او دا مال لګول به الټه په ده باندې وبال شي. یا ایها الذین آمنوا، ای د ایمان خاوندانو، لا تبطلوا صدقاتکم، مه بربادوئ خپل خیراتونه خپل زکاتونه، بالمن والاذا په زبادنې او په بدو ردو سره په تنګولو سره. الله فرمایي د ایمان خاوندانو، ثوابونه د صدقو خپلو پس بادنې باندې او دارنګې په بدو ردو سره په تنګولو سره مه بربادوئ. نو د الله صفت یو دی منان، احسان بیانونکی. نو منان الله دی، که هغه زبادي نو اصل مال خو د الله دی. او ما او تا چې مال ولګوئ، مونږ خو مجازي اختیارمن یو د مال، حقیقي اختیارمن د مال الله دی. نو که الله خپل احسان په بندګانو وزبادي، نو د هغه سره ښایي، ځکه چې مال حقیقي د هغه دی. او که ما او تا یې په چا باندې زبادو، نو دا مونږ بې ځایه زبادل کوو. وجه یې دا ده چې مونږ مجازي اگر چې اختیارمن د مال به یو، خو حقیقي مونږ د مال اختیارمن نه یو. نو ځکه الله وفرمایل چې دا خپل ثوابونه د صدقو او د خیراتونو پس بادنې باندې او دارنګې د ژبې په بدو ردو او تنګولو سره مه بربادوئ. معلومه دا شوه چې یو انسان خیرات وکړي، دارنګې صدقات ورکړي یا زکات ورکړي یا په دین باندې په صحیحه باندې مال ورولګوي، او دی د هغې پسې بیا زبادنې کوي، په هغې انسان باندې خپل احسان زبادي چې ما مال درکړی. نو د قرآن نه معلومیږي دا چې په دې سره د صدقات، خیرات او ثوابونه د هغې دا بربادیږي. او دارنګې والاذا، په بدو ردو سره، په تنګولو سره، چې بیا هغه انسان تنګوي او بدې ردې ورته په هغې باندې وایي، نو الله وایي په دې سره هم هغه خیراتونه، صدقات وغیرې چې دي هغه بربادیږي. بعضې انسانان داسې چې اکثر مال په دین باندې ولګوي، غریب له فقیر له مسکین نه څه پیسې ورکړي، خو د هغې نه پس دی بیا په هغه باندې زبادي دغه پیسې، چې دومره مې څه درکړي وو، دومره مې درکړي وو، نو په دې سره دا ثواب بربادیږي. دغه شان کله کله بیا هغه فقیر او مسکین تنګوي، په هغې پیسې هم ورکړي او کنځل ورته هم وکړي، پیسې مور کې بدې ردې ورته هم وایي، بد اخلاقي ورسره وکړي، نو الله وایي په دې سره خو هغه ثواب د خیرات ستا چې وه برباد شو. نو لهذا من او ازاد صدقاتو او خیراتونو پسې کول نه دي پکار. کالذی ینفق ماله، مثال د ده پشان د هغه سړي دی چې خرج کړی دی خپل مال، ریا الناس د پاره د ځان خودنی د خلکو، ولا یؤمن بالله والیوم الاخر، او ایمان نه لري په الله باندې او په ورځ د اخرت باندې. الله وایي چا چې مال خرج کو، د هغې پسې بیا من او ازا ورپسې کړو، زبادنې او بدې ردې تنګول د هغه سړي پسې ورپسې کړل. الله وایي د مثال خو داسې دی لکه یو ریاکار دی، او هغه مال خرج کو د دنیا د خلکو د خودنې دپاره، او د ایمان په الله او په ورځ د آخرت باندې نه ساتي. الله وایي فمثلوه کمثل صفوان، پس مثال د ده پشان د اوارې خوی ګټې دی، علیه تراب چې په هغې باندې خاوره وي، فاصوابه وابل نورسیږي هغې ته شبه د باران، فترکه سولدان پریدي د ګټې لرا صفا سترا پاکه صافه. الله وایي یو انسان دی هغه مال ولګو په ریا باندې، دغه شانتي هغه مال ولګو، خو دی مؤمن نه دی بلکې مشرک او کافر دی. نو رب کریم فرمایي وایي د ده د مال لګولو مثال داسې دی لکه یوه خویه ګټه چې پرته او په هغه باندې څه شګه او خاورې پرتې، او ناڅاپه یو شبهدار تیز باران وشي، او دغه خاوره د دې ګټې نه ویسي او دا ګټه صفا سوتره پاتې کی. نو دغه شانتي د عمل نامه د دغه انسان نه چې هغه مشرک او کافر دی، شرک کوي، کفر کوي، د هغې سره معلوم ډېر لګی په غریبانانو، مسکینانو، فقیرانو، یتیمانانو، دارنګې په مجاهدینو وغیره باندې مال لګی، خو کله چې دی مړ شو نو په حالت د شرک او د کفر کې مړ شو، نو هغه ثوابونه هر څه سین ویوړل، ځکه چې دی خو مشرک او کافر و. دغه شانتې یو سړی دی هغه د دنیا د ځان خودنې دپاره چې خلک ووایي چې دا ډېر منفق دی او دا ډېر زیات مال لګی د الله په لاره کې، د دې دپاره مال لګی، یا د هغه خپل مال پسې زبادنې او د ژبې بدې ردې ورپسې کوي. نو رب کریم فرمایي وایي دا داسې دی لکه د ده په عملنامه
قیامت کې دا شی جمع شو باران پی وشو او خاوره چې څنګه د ګټې نه لاړه نو دغه شانتې هغه اجر او ثواب د عملنامې نه لاړ هېڅ څه فایده یې ورله ورنه کړه. او حدیث شریف کې راځي چې په ورځ د قیامت به الله رب العزت یوې ملایکې ته وفرمایي چې دې بنده عملنامه وګوره نو هغه به وفرمایي چې الله ټول خیر خیر دی. دارنګه څوک چې په الله او په قیامت ایمان لري نو هغه د دنیا د پاره عمل نه کوي بلکې هغه عمل د الله د رضا د پاره کوي. لا يقدرون لاس نبر کیږي على شيء په هیڅ یو شی باندې مما کسبو د هغې نه چې دوی کړي دي یعنی دوی به قادر نه وي په هیڅ یو شی د هغې نه چې دوی کړي دي هغه عمل یې برباد شو. والله لا يهدي القوم الكافرين او الله توفیق د هدایت نه ورکوي قوم د کافرانو ته الله کافرانو ته توفیق د هدایت نه ورکوي. دارنګه الله رب العزت کافر ته هدایت نه نصیب کوي او هغه د اسلام په لار باندې نه روانوي خو هغه کافر چې هغه عنادي او ضدي دی ځکه چې مونږ په سورت بقره ولنو آیاتونو کې ویلي وو چې ان الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون او مونږ ویلي وو چې دا يرول او نه يرول ځکه برابر دي چې دا عنادي او ضدي کافران دي دوی ایمان نه راوړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. الله الله.